افغانستان دیو من اصل کې د غرب سره غلی ورایټی نه کول چې کوه نو څو کله کرا سه ولې چې باغونه ماغونه کې وګرځي ای دا سمخ ټول مالټو باغونه د دې ځنخکاری دا نو مانکی شریف ساحره او بس دې نه دې لاس ته چې دې بیا کاکا صاحب دې خواته تقریبا د ځنخکاری چې دې او د غیزی به په هوا یو شی جګه منطقه ده او سرک په غاړه دغه سي مالټي خرڅي خلک میلو ته به دې باغونه تر دې او دې مخکې مزانو ده کاکا صاحب او مانکی شریف باغونه په دغه شکل باندې دي او دلته یو خطر تی بلدا لري چې باغونه ته خلک راځي هم باغ داخل کې هغه ځکه کته سو ګوري په سترنجې کسان ناس دي نو هم د مالټي خوري او په خریټ باندې بیا دا مالټه خرڅيږي تک بیرون چې کوم ریټ کوم مالټه اخیستل کیږي دا غي نه دا باغدار ته ګټه کوي او ځکه دا سیستم منګل ته په جلال آباد کې لا تر اوسه داسې کوم سیستم نه لرو او دا دې زم دې لاسه دې په یو بل باندې هغه دې نه دومږي او څه په نرمه څه ویت څه نه څه دا نو د کاکا صاحب مالټا ورېټي هغه ورېټي ده بلډ ریډ ورېټي ده او دای مالټا ده او په بوټي کې به هم دغه درته وخیو مالټي تقریبا یو شی دی کنه تقریبا یو شی ده نو په نورو ځینو کې چې مون وکټل په دې رقم ده مالټا او په دې ځکه مزنی ونی د سیدی چورنی عمر زیاتی کمی د مې وی شکل او سایز او پوستکی د بلواله مریواله او څه فرق لري او بس سره تم کړه مدا د کاکا صاحب مالټي ټول تم د غنور زینو په چیر باندې د ګموس سیا د کان مشکل ده بوتي چې دی پوچی دو دي دا غټ بوتي دا بوتي هم ختم ده دا دې ته یو کتل شټول خو سا شوه ده خراب شوه ده سی غټو اکثره ته بوټ ته سړې وګوري نو وضعیت ښه نه ده وی برته دا سی اونې بوټه بل پکې گدي دا کدا غا ساکه دا خان چې ګورې ده دلته بوټه وچوي ده مخکې ماغزي کې بوټي وچ دي مطلب د باغداري سیستم ډیر کمزور دی خو بس دا منطقه د سده چې مالټه پکې خکېږي او بس خلک پکې بوټي کېنی دغه څکه بوټی وچېږي نو بلې په ځای باندې کېنی خو اکثریت بوټي چې دي چې نه خراب شوي دي ځکه که چېرې دغه بوټي ته وګورو د دې مچې د تنه په ختمېدو ده او بل خبره چې اکثره زینو کې دغه یو ورایټی ده چې د بلډ ریډ مالټه ورته وي نو هم دا ورایټی ده اج سر دلته
او دي تعلقنا دا وای خو کې دا راوته شي کی لار دې لار چې دا کنه دې ته چې ما دا غ فروټ فلین نوځي ها بيته راوته خزي وباري صار شنو النسل دي ختمي بيتر يعني مالتم وحيد او ده فيرمون ده تلق ده فيرمون رات بس دي باخوري رخوان ده نستيسم دير فان غوري